فيه هور ولا ليه أصحو قنطة هور ولا جوي فتاسو بالمخي نقصان لنهي خبر شي أسي شي أهور مجيلي دا أرستو كورنا ندي خطر في نقصان لنهي سان فخور نخلاص كي قنطة بينا قنطة هور شي تاسو بيه خلي شي راتي بسرط فايدا قصان ديش ستا هور لكي كاسي دا دبل سي سي ولا دا روزانا كسانا زي روزانا سفايي كي يغل كي موږ کوشش کوو چې ولې ستاسو لپاره د څنګه کار څنګه دی فرض کو کار خام دي کنه لا ته په خپلې ویلې شي چې کار په دې نو په خپلې راځي او اکثر داړي چې دلته خلک راشي نن کله هر چا سره موبایل دی هغه ویډیو جوړه کی چې بای مین خبر جی حکم دی ڈبلیو ایس ایس سی ول نہ زموت مین یم زدان ایم تو ڈبلیو ایس ایس سی ماتا کار نہ کئی کار کئی کی بدل تر سے سر شدی باندې چون کی ایس ایس سی سر کی نو ایس ایس سی سر باندې خبر او اغه ځان سره راو دا مسئله بالکل میڈم ما